یو انټرېستینګ خبر دا رځي چې د عمران خان څومره هم مخالفین دي ای په خپل جلسو کې دا خبره بار بار کوي چې د عمران خان په وجه باندې د پاکستان چې کم ینګ جنریشن دی مطلب یوت هغه گمراه شوی دی او ډیر زیات بدتمیزه شوی دی دا یو چې کم دی وي د خپل مشرانو خبره نه مني دغه یوت خپل مشرانو ته وایي چې تاسو نه پوهېږئ چې خپلو مشرانو ته رانغېږي په جلسه کې د عمران خان مخالفین دا خبره کوي چې د پاکستان چې کم ینګ جنریشن دی یا یوت دی دا د عمران خان په وجه باندې د خپلو مشرانو بېعزتي کوي د خپلو مشرانو خبره نه مني نو په دې باندې کمپلیټ ډسکشن کوو چې دا خلک ولې دا خبره کوي د عمران خان مخالفین وایي چې د عمران خان په وجه باندې دا یوت چې کم دی دا ګمراه شوي دي جی نو کمپلیټ ډسکشن په دې ټاپک باندې کوو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ځکه شریکه کوي چې د عمران خان څومره هم مخالفین دي دا وړې راکای دا یو چې څومره هم دی دا بدتمیزه دی دا گمراه دی دا عمران خان گمراه کړی دی دا عمران خان داسې سافټویر اپډیټ کړی دی چې دای کې د مشر کشر تمیز نشته دای کې د مشر کشر ادب نشته ځکه ډیر په کی پی کی کې ډیر داسې خلق دی چې دا غي چې کم مشران دی کنه نو هغه بیا نېشنل پارټی سره وی یا به جی یو ای سره وی یا به مطلب بلې پارټی سره وی او دا ینګ چې کم یوت ته دا پی ټی ای سره دی جی کور کې کوي پلار دی نو په د ان پی وی او زوی به د پی ټی ای وی جی نو سر دا جلسو کې دای خبر د عمران خان مخالفین دا خبره کوي چې د غپلار خپل زوی لوي چې لکه د بیټي ای نه وړه و ابدا زوی چې کم دی رو لګي پلار لوي چې ته نه پويږي مطلب وای زامن چې کم دی بدتمیزه شوی دی دا یو چې کم دی بدتمیزه شوی دی وای د خپل مشرانو ته وای چې ته نه پويږي د دې مثال بل زده شي درکم کنه چې اوس لکه یو سټوډنټ ته یو زوی دی هغه ډاکټر جوړ شو نو چې هغه ډاکټر جوړ شو د مریضانو علاج به هغه زوی کوي که نه دا خو نه چې زوی ډاکټر جوړ شو پلار به زی هلته په چیر به ناستې او د مریضانو علاج به کوي ځکه چې پلار به ولوي چې زه خو تا نه مشر یم ته زما تمیز نه کې ته زما ادب نه کې خو په ډاکټرۍ باندې خو هغه زوی پوهېدی که نه یا یو کس ته هغه پایلټ شو یا یو کس ته هغه ډرایور دی پلار له ډرایونګ نه ورځي خو پلار ته به پلار به ولوي چې نه بچې ډرایونګ سیټ له زه ځکه کښېنم چې زه تا نه مشر یم او ته به زما ادب کې ته به زما تمیز کې او زوی به ولوي چې نه ته مکه نه ځکه چې ته نه پوهېږي دا نه پوهېږي ټکی چې کوم دی دا په دې جلسو کې د عمران خان مخالفین په دې وجه ډېر زیات کوي چې د یوت خپلو مشرانو ته وایي چې ته نه پوهېږي نو زموږ مشرانو چې کوم هغوی مخکې چې کومې فیصلې کړې وي د هغې ریزلټ دارې زموږ وړاندې دی موږ له جابونه نه میلاویږي که جاب میلاویږي نو یا په پیسو باندې میلاویږي او یا یو غټ شفارس جنګي نو هله به د له جابز میلاویږي دې نه علاوه پاکستان چې کوم حالات دی چې زموږ خلکو دپاره حالات داسې سخت دی نو زموږ نه پس چې کوم راتلونکي کل دی هغوی دپاره به څه وي مطلب دا ټول به مسافر وي بس په پردو وطنونو کې به مزدوریانې کوي خپل وطن کې دی مزدوریانې نشته دی خپل وطن چې کوم دی به صرف هغه سړي له میلاویږي چې چا سره پیسه وي یا هغه ایم این ایم پی ای له مخکې شاله کېږي یا زندهباد نارې وخي نو هغه له به سیټ میلاویږي نو دا خو هم نه ده که نه دې کې قابل سړی چې کوم دی که د هغه شفارس نه وي او هغه غریب وي نو هغه له جاب نه میلاویږي او نالایقه سړی هغه سره پیسه یا د هغه شفارس وي نو هغه له جاب میلاو شي نو په دې وجه باندې یوت چې کوم دی هغه وایي چې یو داسې سړی راشي په ملک باندې زه د عمران خان خبره نه کوم خو چې یو داسې سړی راشي چې کم از کم زموږ یوت له خو څوک وي که نه موږ یوت له چا هم سوچ نه دی کړی څومره هم حکومتونه تیر شوي څوک مو په لیپټاپ باندې دوکه کې وزیر اعظم لیپټاپ سکیم څوک مو په قرضونو باندې دا کې چې یوت له به موږ قرضونه ورکوو څوک یو شی څوک بل شی خو نه چې موږ له داسې شی په کار ده چې سټیبل وي دا نه چې تاسو موږ له ټمپرری یو کار داسې نه چې بس موږ به په تاسو باندې ډیپینډ یو موږ به تاسو له زنده آباد نارې وخونو نه به تاسو موږ له لیپټاپ سکیم شروع کوئ یا به قرض سکیم شروع کوئ نه چې موږ په خپلو خپو باندې ودروئ چې موږ له ستاسو محتاج خو نه چې کله موږ د دې محتاجه کیږو نه بیا به دی وټ چا نه اخلي نو دې ځای کې که یوت یو مشر له وایي چې ته نه پوهېږي نو په دې وجه وایي چې هغه یوت په ښه ډغرې خوړلې وي په پاکستان کې چې نو داسې اپډیټ شو د عمران خان د دې مخالفینو حوالې سره ما بیرته او سره هم شریک کړم د ویډیو کتلو زیاته مننه جی والسلام.